د رڼا ټولې خبرې تاییدوم او د رڼا د خبرو ملاتړ یم. مخکې وای منګه وای ستنه نه ده جوړه کړې، فقط چې طالب دا 3 ورځې کېږي راغلی د ستنه له ده غواړي. تا به په دې 100 کالو کې ځان ته ستنه جوړه کړې وه، توپ به دې جوړ کړی و. طالب یې غواړې وایي سکاره به اوس له کاره وتي دي، دوی اوس خرڅوي، خو تا به په دې 100 کالو کې خرڅ کړي وو چې له کاره وتلی نه وای. دوی خو هوښیار دي چې کوم شی چې له کاره وتی خرڅوي. دا خو د ډېرو هوښیارو خلکو کار ده. هر هغه شی چې له کاره وتی او دنیا کې نه خرڅېږي او دوی خرڅوي. اوس طالب هغه شی درته خرڅوي. هغه خو د پاکستان ته یې ورکړل. د پاکستان اقتصاد له خاوره سره خاور دی. پاکستان هغه د پاکستان د اقتصاد غېږ چا ورته خلاصه کړل؟ د همدې طالب ورته خلاصه کړې ده. مخکې د خبره وکړه ګوره دغه د سکاره چې نن فیضان صاحب خلک اخلي په نړیوال بازار کې $180 د دوی موږ ته خاطه کې پاکستان ته ورکوي. دا پته خبرې دغه پاکستان له دې نه برېښنا تولیدوي. جناب ولسوال صاحب ګوره طالب چې په څو باندې سکاره خرڅوي، چار څوک $1 د سکاره ارزان اخلی $1 ټن له پاکستانه چار څوک سکاره ارزان اخلي. زه د دې ګارنټي کومه وایي قیمت اخلي. هر څوک چې له پاکستان نه د افغانستان سکاره قیمت اخلي، زه د طالبانو په نمایندګۍ دلته درته وایم زه په بل ملک خرڅوم. ورته تاجکستان سره خبره وکړه، ورته پاکستان ټن رانه په $110 اخلي، ته په 111 واخله. که ما تا ته د $110 په مقابل کې ټول سکاره تاجکستان ته ونه لېږل، ما مړ کړه. زه دا د تا کورنۍ وظیفه سوه، تر څو دا کار نه یې کړی دغه پورې به نه غږېږې. ته او د سکرو والا ټول نمایندګانو ته دا تاسو وظیفه سوه. که هندوستان باندې خرڅوی سي، که په تاجکستان یې خرڅوی سي، او که ته وایې چې هېڅ دې نه خرڅوي، بېرته ته خپله وایې سکاره نور بند دي او سکاره بندېږي د انوایرمنټل پروټیکشن لپاره. نو یو شی چې بندېږي او تا ته په غره کې چې ټیرې تیږې غوندې پاتې کېږي، هوښیار هغه څوک دی چې زر زر خرڅ کړي چې بند نه سي. دا کار به تا کړی وای، د 100 کالو کې دې ټول خرڅ کړي وای چې دا شی بندېږي او په دې پیدا یي، خو تا خرڅ نه کړ. دی راغلی د بېچاره سری درته پرېښود، سکاره درته خرڅوي. خو هوښیار د تا باندې زړه بدېږي. طلا نه خرڅوي، کرومایډ نه خرڅوي، زمرود نه خرڅوي د تا غوندې. تا زمرود خرڅول، دی سکاره خرڅوي. ته ښه سوې که دی هغه دې نه دی لیدلی وای د وطن پیغلې مې په غاړه وړي د اوښکو امیل، د وطن پیغلې مې په غاړه وړي د اوښکو امیل، د پاریس پیغلو ته غمي له بدخشانه رسي. دا خو په جمهوریت کې دا باید ویلی سي چې پاریس ته به غمی له بدخشانه رسېده. دې دختر شمال او دغه مخکې چې راغلی وه پیوندي د کمیوندي، دا ټول غلو د پنجشیر غمې پټ کړه، د بدخشان غمې پټ کړه او په قاچاقي ډول باندې وړل. یو قرارداد کول دي، یو قاچاق کول دي. فیضان صاحب خبرې دې واورېدلې بېګا چا دغه پلوشه پیوندي که نه مې اورېدلي، دا اوس مې هم واورېدې، زه یې اورم هر وخت کې دې خبرې. خبره دا ده چې دوی په شمال کې ټول شیان درته چور کړه. ته ولسوال به ورته ناست وې، تا به یې پیره کوله، ولسوال به وې، بل به کوبندانو پیره به یې کوله. دوی به زمرود او لاجوارد او زه ولکه لا نومونه پېژنم دا پټول. د دوی د فرانسې سره د رابطه په څه شي جوړه سوه؟ خو په همدغو غلاو باندې جوړه سوله چې د $1,000,000 یو کاڼی به یې راغېسته، په $10,000 به یې ورکاو او تحفو کې به یې ورکول. بیا باید درته وایم وایي د وطن پیغلې مې په غاړه وړي د اوښکو امیل، د پاریس پیغلو ته غمي له بدخشان نه رسي. پاریس پیغلو ته به دوی تحفو کې غمي ورکول، د ما پیغلې به یې زړولې او ټوله ورځ به یې اوښکې په ګریوان کې روانې وې. ته راغلی د سکرو پوښتنه کوې، د زمرودو پوښتنه نه کوئ، ولې چې هغه جمهوریت و. ګورئ بل وایي ریل ګاډي پاکلي وایي، اوس ریلونه له منځه لاړ، خلک مریخ ته لاړل او دوی ریل ګاډي بدلوي. ته له مریخ نه دوی راکوز کړې، که جوپیټر نه راکوز کړې، یا هغه ایلن ماسک نه مخکې دا فابریکه د کمپنۍ د تاسو وه چې اوس راغلې دلته په دې خفه یې چې فابریکه یې را باندې بنده کړې. کمپنۍ کومه فابریکه یې در باندې بنده کړه؟ هغه مریخ ته دې تللو؟ نه. په طالبانو یو بل غلط کار کړی، تاسو دا د ډاکټرۍ لپاره لوی لوی پوهنتونونه جوړ کړي وو، هغه پوهنتون یې در باندې بند کړی. کومه ډاکټري؟
ته ماته یو ډاکټر دې راوښیه په ټول افغانستان کې کوم ډاکټر چې په افغانستان کې په جمهوریت کې کار کوو یا به له پېښور راغلی وو یا به له فیصل آباد راغلی وو یا به له ډیلي نه راغلی وو ته دې ماته د پکتیا د هغه پوهنتون ډاکټر راوښیه نر درته وایم یو ډاکټر راوښیه چې د خوست یا د پکتیا نه فارغ شوی او هغه ډاکټر وي ښه ټول به د بېچارهګان وچ سرونه یې ونیو لکه د ننګرهار د راغوالو ډاکټر دا رقم بدرنګه وي ډاکټران دومره بدرنګه وي لکه دا د موږ ډاکټران چې وو خو ماته یې ویلی هغه انتر بنتر چوپ د روسیې د وخت انتروپولوژي او شیان یې راباندې ویلې و وروره ډاکټر به د ناستو اووم صیب نه اووه کاله به له طب نه فارغ څه بله ورځ به ماته سی وي راوړله ما لږ ځان سره چوکیدار کا قسم که درته ګپ لګوم ما به ویلې تا چې سبق ویلی ما ډاکټري ویلې د اووه کاله نو تاسې ډاکټري ویلې چوکیداري ولې کوئ ولا به په ډاکټري باندې وظیفه هم نسته په پیږم هم نه نو زه غواړم چې دومره پیسې دا وګټم چاته وایي فیضان صاحب دا چاته وایي دا خبرې دا خیرخوا صاحب ته او دا ټولو جمهوریتیانو ته البته د تاسو مشر خیرخوا ده نه زموږ مشر خیرخوا صاحب نه د خیرخوا صاحب خپله ځان ته یو شخص که ته په خیرخوا صاحب خبرې کوې مستقیم هغه ته وایه په ټول جمهوریت خو خبرې مه کنو ټول جمهوریت ته مې خطاب ده په ډېرې بخښنې سره تم شامل یم ولې نو ته خو هم د جمهوریت یوه حصه وې چې هغه کارونه دې کړه زه ما د کوچیانو ریاست ورته د کوچیانو ژوند وګوره وس ټکټ واخله هر کوچي ته ټیکټر ولاړ ده نه ما زه به دلته ووایم نو دغه ټیکټر تا ورکړی د کوچیان خو د تباه برباد کړو د کوچیانو په حق خو د ګونډ ووږل د کوچیانو حق خو د ټول په موضوع ولسوال صاحب په قرآن کې هغه کړي چې ولسوال وي اته هغه تذکرې ولاکه ورته اخیستي په والله بالله دغه د کوچیانو پیسې دي نن ته په امریکا کې ټریلي ګرځوي او ته وایې تا په جمهوریت کې خو له مریخه نه راکڅولی ولې خو 15 کاله یې همدغه ملا په منبر کې راته غپول وایي عصري علم مباح ده بیا به ویلم په ستوني کې خو 15 کاله یې همدغه د ما د علم خنډ ګرځولی و 15 کاله هم د دغو ملا له لاسه زه نن در به دره خاورې په سر ګرځم 15 کاله د ما زه نن چاته افغان نسم ویلی ځکه زه د افغان په کلمه ولا بلا شرمېږم نور زه نور د کوم پرمختګ دعوه وکړم خو هم د دغو ملا له لاسه دا نن چې دی وایي مستر ټرامپ پلار ته دغه رقم کلمه کارول دی لکه نن چې ټرامپ ته کارول دی ګوره فیضان صاحب صحیح ده طالب یې دا خو ما 4 کاله مخکې تا باندې فیصله کړې وه چې طالب یې ځکه چې تا ته افغانستان مهم نه ده تا ته یوازې نوم او شهرت مهم ده که چاته نوم او شهرت مهم وي هغه تا په څېر باندې له طالب نه که څوک د اصلاح کېدو تمه کوي له طالب نه که څوک د افغانستان د پرمختګ تمه کوي له طالب نه که څوک د اسلام د پرمختګ تمه کوي د انسانیت تمه کوي هغه به څه ووایم زه ځکه چې دلته نه غواړم چې ځینې کلمات مې تر خوله ووځي طالب هغه ناروا پدیده ده چې له دې ټولو له مریخ نه هم طالب پرېښودلی لیکن خبرې کومه اوس ته طالب څه کوي تا ته خو خپله جمهوریتۍ دغسې خبرې کوي ګوره هغه ما مخکې جمهوریتۍ نه بدل ولسوال سم محترم توهین دې ولې وکړې ملایانو پسې مه غږېږه خو دې پېژنو چې د ګیرو ولس یو دکه کینګ صاحب هغه نه پرن ملا خنزیر ده ملا یهود ده ملا د یهودو غلام ده ملا د ملا ارامي په د نړۍ په سطح باندې غزني کتاب پېژن چې لوی غل یې په غلا یې نیولی ولې په ما باندې چې غلا څوک ثبت کړي ما غلا نه ده کړې ته که نر یو ځل د خپل عکس ولګوه ما د نر په څېر باندې د عکس لګولی ده ما د افغانستان ترخه پېژنې ما چې غلا کړې وای بیا به دلته نن پنجابیانو ته ولې ولسوالي پرېښوله تاسو اوس هم له جمهوریت انسانیت ځکه په انسانیت وغږېږه ولسوال صاحب دی مې په دې پرېښی چې تا سره بحث وکړي دی م وایي چې ځان دړی یم نو د تا قومي ده موږ به پکې مداخله نه کوو عکس دی ولګوي بیا بحث سره کوو موږ د جاکوله سره پېژنې دا یې په غلا نیولی ولسوالي ورته پرېښودله پنجابیانو ته دی پنجابیان بولي ولې دې پرېښوله دغه یو سوال دی ولسوالي کې غلا نه کومه کاروله نه شوی واته د غولې زه ورې غلا نه کومه بیا خو دې سمه ولسوالي یاده ولسوال صاحب محمود بیا داسې ووایي ستا رنګ دی غله ته سوی دی خو نور داسې نه وایي چې تا خامخا غلا کړې ده
نه نو دا د غوالي زوی خو بیا سمه ولسوالۍ ده کې نو کافر ورته کېنه یم وایي نو کار ولر په انسانیت خبره خبر دې زده دا دغه جمهوریت خلکو دغه د ولسوالۍ ورکړی ول دا د ولسوال شکل ده د جمهوریت خلکو نو دغه طالب لا در سره غلې وای خبرې ځای ته انسانیت دغه وس دغه ودر زه تاسو وایم ملا تا ته تر نن ورځې پورې اسلام کو د نو برپدر دې نه څول دی ولسوالۍ ورته پرې کوله ولې تسلیمېدې ولې تکتې دې برپدر دې خپل مور جامې ورکولې خدای دې خپل مور په جامو کې راته ساتل نو به راوځي ولسوالۍ ولې پرې کوله ولې سره پنجابي کې نه ولې تکتې دې ولې ولسوالۍ تا دې خور جامې نه وروستلې پنجابي ته خیر خوا ګوره ښکنځل مه کوئ بې عزته خبرې مه کوو نو که ده د خور سره پنجابی کښې نه ولې ګورئ دوستانو ولسوال صاحب او محمود دواړه د یو ولایت د یو قام دي نه مېرمن یاده سوې نه ښه نه بد صرف کالي یې یاد سوي اوس که تاسو باندې کالي بد لګېږي خو طالبان راونیسي هغوی به اغوسته نو ولسوال صاحب خو ولاکه ملامتي دې ځای کې ګوره کوچی صاحب که ولس دا دعوه لري ستا ولې ولسوالي ورته پرېښوه خو د دې خپلو خوندو مندو جامې نه ورته کولې له ما چې په جامو کې نه پټول د هغو د ښځو په جامو کې د دغه پنجابي ولسواله ګوره که ده ګوره د خور جامې ورکړي دي خو د اسلام په خاطر ورکړي دا یوه خبره دومه خبره دا ده که ده ګوره نن د امریکا ډالرې خوري که یې نه خوري نن د امریکا ډالرې خوري که یې نه خوري ګوره ولسواله تا خپل وجدان ګوره ته امریکایي راویستلې خپله خور به غلته دې کښې ته اوس کېنه دې غولې زو حمود صاحب ته لږ صبر وکړه اوس خو که دغسې خو بیا ته خلکو ته هغه یادې خلک باګرام او ګونتنامه بیا بېرته یادوي درته خو قرار کښېنئ ولسوال او عمود د باز سره وکړي هلمندی مایک مه خلاصوه کوچی صاحب زه دغه کېږم زه کار کې بېرته دغه بحث ولاکه دا خبرې پرځي دا د دې دغه نه په ادب پوهېږي نه په انسانیت پوهېږي بېځایه کنځاوې کوي ته یو در نرسه خپل انځور دې ولګوه یو در نرسه خپل انځور دې ولګوه بیا ولسوالۍ ولاکه ورته پنجابي ته پرېښي دا ته چې مسلمان نه بولې تا ته ولې ولسوالۍ ورته پرېښوله ته یې دغه جواب بیا ووایه ته ولې ته قسم وکړه ګوره ته قسم وکړه تا پنجابی په خپل کور کې مو وطن ورته پرېښو ما ته اوس ولې موږ ولې ګرمه یې خو ته ولاړې وتښتېدې ته اوس ځوانان چې مردار وایي تا د مور جامې نه ورکولې ماړه صاحب توهین مه کوه سړي زوی څه ولاکه دي په دغه ولسوالۍ کې ته باندې تا د مور او د خور جامې نه ورکولې دغه طالب تا د مور او د خور په جامو کې موږ نه پټول تا ولې ادب مراعات کړه دا ډېر انسانیت ستا دپاره ښه دی دا خبرې مه کوه چې یا د جامو زه انسان ګوره انسانیت په دې کې د انسانیت خبره شوې زه خو حقیقت وایم په دې کې د انسانیت خبره چې څه مطرح نه ده د انسانیت خبره د دې خور جامې ولې ورکولې پنجابیانو ته ته یو پنجابی راوکړه چې تا نیولی ګوره ولسواله ته یو پنجابی راوکړه چې تا نیولی وریدې وځلی دم ځه دا ګز دا میدان